يتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا ند له ولا ضد له ولا كفوا له لا نظير له ولا وزير له ولا مشير له لا معين له ولا ظهير له لا ولد له ولا والد له أزلي أبدي سرمدي لا أول له لا أول له ولا آخر له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا ورزينا ورزي ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا وشفيعنا وشفيع ذنوبنا وأعلانا وأولانا وأجلانا وأتقانا وأرفعنا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله
सल्लल्लाहु ताला अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र वमा अदराक मा लैलतुल क़द्र। लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फि शहर। तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्रिन सलाम हिया हत्ता मत्लइल फज्र। वक़ाल क़ाइदुनल अअज़म रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन साम रमज़ान ईमानन व इह्तिसाबन गुफ़िर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबी औ कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हाज़िरीन मुहतरम, नन 24 रमज़ानुल मुबारक सन 1442 हिजरी दा मंगा तासु द अल्लाह रब्बे कायनात प तौफीक द अल्लाह दे इबादत प गरज द अल्लाह पकोर की राजम शिवु। दुआ कोम च मालिक कायनात ददी सातुनो द बरकातो द तरला सकौलो तौफीक रा नसीब की और सही सही तरीके सरा द कुरान और सुन्नत मुवाफिक द मौके मुनासिब द हक वैना सआदत राखी। पदी अमल और अमल द कबूलियत शरफ और द अमल द कबूलियत पइवस की खपल रज़ा और द दारेन सआदत रा नसीब की। मुसलमानानु द दुनिया दा औरज़ी दासी ज़र तीरीगी चिददी एहसास द तेरे दो ना बात कीगी। क़यामत पौरज़ बम खलक दा इक़रार कई चिमंग दुनिया की यौ रज़ याद और रज़ से हिस्सा तेरा कड़ी वा मंग दुनिया जिंदगी खुसूस आतु नौ लगुंदी वक्तु नौ और दा हकीकतुम दे कि आखिरत पर मुकाबला की दुनिया कलील दा लगा दा मामूली दा
سروزی مخ کی منگا انتظار کاؤ چی رمضان برازی انشاءاللہ روجی را روانی دی پدی انتظار رمضان راو رسید او نن د رمضان المبارک آخری جمعہ دا رمضان زمنگنا پر رخصتی دو دے اس خلق پدی انتظار دی چی اختر راو رسید داغم تیر شی او یو رز بدا سی راشی چی زما او استاد د مرگ آواز بپورت شی منگا پدی امیدونو پدی سہارا د دنیا پا زندگی کی فلوقات پا غفلت کی صرف کون کیو چی مرخلا دیر لری دے اولاخو دیر جوان پاتی دے مخروغ رمٹیو صحت مندیو زمخلا دیر عمر پاتی دے نوح علیہ السلام لا اللہ زر کالا عمر ورکڑو اور آخری زمانہ دا عمر کی تیچا تپوسو کو اے دا اللہ پیغمبر ستاسو دا دمر اوگد عمر دا دمر لویا زمانہ پا دنیا کی تیر شوا دا زندگی سنگ تیر شوا نوح علیہ السلام فرمائل دا یو کوٹی دو دروازی پا یو دروازہ راننوزی او پا بلا دروازہ اوزی بس دب کسی دا زندگی دا او دا تیر شو زر کال عمر دا سی ډیر دی چی پرون دزمکی پسرون نن دزمکی خیٹی لورل دا سی ډیرو چی تیر جمعہ پسفونو دا جمعات کی ناسو نن نشتا دا سی ډیر دی چی امیدونے لرل دا اختر انتظاری کو دا روجی انتظاری کو منصوبی او ارادی لرلی نن سره داغه منصوبو او د ارادو خورو ته اوس پارلی شول او د دنیا نه لاړ حدیث کی راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو صحابی د کور دیوال را پریوته او دې د کور هغه دیوال سمای نیغی پورا کئی نو د دې کار د وجینا د نبی علیہ السلام صحبت لا او درس لا په دغه ورځ لا نړ او اهمیت په زړه کې او فکرو بل صحابي راضی لار باندې تیریږي دې تپوس کوي چرته تلوي وی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحبت لتلو خانونن کم آیت نازل شو کم وحی نازل شو وی د سورۃ الانبیاء اولنی آیت نازل شو د سورۃ الانبیاء ولسمی پاری اولنی آیت نازل شو اللہ فرمائی اقترب للناس حسابهم اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون دی خلقو تا دی حساب را نزدی دے مرگ د مرگ رز را نزدی دا بیا هم دی پا غفلت کی دی دا اللہ دا کتابنا دا مرگ دا تیارینا دا اللہ دا دیننا مخڑون کی بالکل خواب و خیال کی نرازی
बिल्कुल वहम व गुमान की नाराजी चीज मड़ की दुन के माँ जद अल्लाह बादालत की पेश की दुन के माँ अल्लाह बजमाना तपूस की हिसाब बकई दियाओ यो नेमत तपूस बकीगी आया जमादा औकात द हयात दुनियावी जमादा औरजी शपीद दुनिया द जिंदगी ददी यो लम्हा यो यो साथ पबारकी बा अल्लाह तपूस की जमाना ज़खुदा सी मोहमल बेकारा बस फजूल बेगरज़ औ बेमक़सद अल्लाह ने पैदा करे माले दा यो यो सा अमानतन रा कड़े दा जमाद जिंदगी यो यो लम्ही तपूस बज़मान की लक़द खलक़नल इंसान फी कबद। रब्बुल आलमीन फरमाई कसम दे जमा पखपल ज़ात आली कसम दे माँ इंसान मुशक्क़त द पारा कड़ाओ द पारा ख्वारे द पारा कबर हशर द तैयारे द पारा जमा द क़ुर्बो जन्नत द हुसूल द पारा पैदा करे दे वसवसीद शैतान दद पजड़ा हाविशी और दे गफलत की जिंदगी तेरे नो कुरानी बेदारी कुरानी राई खई अयहसबुल इंसानु अन युत्रका सुदा आयद दी इंसान दा गुमान दे दा जामो दा ख्याल दे चिदा बदब कसी प्रे खौदीशी मोहम्मल बेकारा अयहसबुल इंसानु अन युत्रका सुदा आयद दी दा ख्याल दे अफा हसिबतुम अन्नमा खलक़नाकुम अबसन व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन। आया तासु दा गुमान दे ची माँ बस पैदा करी और तासु बमा तरफ तो वापस नाराज है जमा पा अदालत की बनो उतरे गए जमा पर दर की बद जर्री जर्री हिसाब नौर कवे दियो यो नेमत जवाब बनौर कवे सुम्मा लतुसअलुन्ना यौमइज़िन अनिन नईम। वह शाबेदा रमजान दा अल्लाह नेमत दे कर दे ददी रमजान यो यो साथ दा अल्लाह नेमत दे कर दे ददी तपूस बकी दा दुम कीमती रजिश पे अल्लाह तात नसीब कड़ी सकड़ी भाई कफा ओहो कफा बिनफ्सिकल यौम अलैका हसीबा। प्रेद नूरी खबरी नंजान सर पखबल हिसाबों का चिमा दुमर बरकती सातुना तात नसीब करू दुमर कीमती औकात दुमर द खैर न डका लबरेजो मामूर अय्याम में तात नसीब करू तासकड़ो तददीदा सातुना लम्हात औकात रजिश पे पुसकी सरफ कड़े ओहो डेरा ग्राना दा तासु बस बरगानी है जमा जोले खालीदा मन अल्लाह दरूजी दियो मिनट तपूसु की ज जवाब नशम और कोले च जमा ददीद हक दादा कोलो द पारस कड़ी ददी अजीम नेमत मा सकदर कड़े उगुरे नन खपलु जोलू तो उगुरे रूजी ला तमुन्नु अला अल्लाह अल्लाह ज़बादा न मका रंदी कणी गुड़ी शली
روجه دا حق دے دا روجو عبادتونا منزونا ریاضتونا ختمونا اوہو نن پتراؤ کی دا سی قرآن ویلی کی ثواب نا دا عذاب یرادا سنگد اللہ قرآن ویلی کی سنگ تراوی کی سنگد اللہ عبادت کی پدیب دا ثوابون امید و تمی ویری گئے دا اللہ دا قرآن نا قدری کون کو دا اللہ کتاب پسی ملنڈی کون کو دا اللہ دا عبادت سر خندا کون کو ویری گئے دا روجی دا دی قیمتی ساعتون و نا شکری نا قدری او زیاء کون کو ویری گئے ثوابونا لری دی عذابونا رانشی عذابونا رانشی دا حق دے دے عبادت دا حقو دا رمضان دا حقو دا قرآن دا دبو دا قرآن نہ قاری سے پوئی گی نہ مقتدیان پوئی گی بس یہ غرب و غروب دے شمیر پورا کول دی شمیر خط پورتا کی دل دی اللہ نشے دو کا کولی زان دو کا کولی اللہ نشے دو کا کولی زان لدو کی اور کولی کہ اللہ تپوسو کی سے جواب بھئی عبور اخبل کی ریبان تخبلی جولے تا داسی روجشتا داسی منزشتا داسی عبادتشتا چی پی تمد نجات پا درد اللہ کی کولیشی ماتی گوڑی خبری دی دیری کمزوری ناقصی خبری دی دیری کمزوری خبری روجہ پا خلا غیبت ندے پری خواہ دے روجہ پا خلا حرام ندی پری خواہ دی روجہ ماتے پیشمنے پا حرامو کردے روجہ پا خلا دروغ بد نظری بے حیائی بد اخلاقی تہمت زنی حسد دا ندے پری خواہ ندے پری خواہ دے اللہ با پدی روجو دھوکا کہے بھئی ڈیرے ضائع شوے لگی پاتی دی قدر ہو کے اللہ نا معافی ہوا او دا جہنم نا دا خلاصی کوشش ہو کے دا عشرہ دا عتق من النار دا آخری عشرہ دا عتق من النار دا جہنم دا اور نا دا آزاد ہے دا اور حدیث کے راضی دی عشرہ کی بنبی علیہ السلام اکثر دا دعا کولا اللہم انکا عفو کریم تحب العفو فاعف عنا اے زمان اللہ انکا عفو کریم تعفو کون کے عزت مندی اللہ دے عزتنو کرمنو خاوندی انکا عفو کریم تحب العفو تو خواخید بندگانو معافی اللہ دا گناہگارو پا معاف کولو تو خخکاری داستا دا لوی شان سورا خائیگی داستا دا خدای دا لوی لوی صفتن سر لائق دا چستا عاجز بندہ ارتکاب دا گناہوں کی بیاتا تا ملامت شی تا ملامت و نادم شی پا گناہ معافی و غاڑی نو تحب العفو تو دا خبر دیر خوخی چی ملامت گناہگار معاف کی فاعفو عنا الہ العالمین منتا معافیو کا منکا ہر سورہ گناہگاریو خطا کاریو سیاہ کاریو بدکاریو بیاہم استاد حبیب امتیانیو
بیا هم ستا د قرآن منون کی د اسلام منون کی ایماندارانیو اگرچہ گناہگارانیو فاعف عنا اے اللہ منتعفو کا انکا اللہم انکا عفو تحب العفو فاعف عنا. نبی علیہ السلام پدی آخری عشرہ دا رمضان کی دا دعا بڑیر کسرت سر غختلا بار بار بے اللہ ندا سوال کوچ اللہ ما دا جہنم دور او ساتا. اللہ خو خپل حبیب سات لے دے خو امت لا تعلیم دے امت لا سبق دے چستا سو پتہ نہ لگی ما تا خو پتہ لگی دلے دا چی اللہ مالا جنتونو فیصلہ کردی دا جنتونو دالا مقاماتو فیصلہ کردی دا. بیا ہم در رب دربار کی طلب دا عفوی لرفع درجات کوما نو تاسو خو ډیر محتاجانی ہے تاسو خو ډیر عاجزانی ہے تاسو خو ډیر ضرورت مندی اللہ نہ غواړي اللہ نہ غواړي په سوال او په زاره او په مینت او په فریاد غواړي او وخت الله خوشالی غفلت کی دا ورځ شپې متي راو یقینا چې دا شته ورځي دا منگا حق دا رمضان ادا نک او ادا کی دیم نشی چی منگ زارا زارا شو دا اللہ دا بندگی حق نشو ادا خو اللہ نا دا دی نیمگڑی عملونو دا قبولیت سوال پزارے کوئے او آئندہ مشقتو کے حدیث کرا دی نبی علیہ السلام با آخری عشرہ دا رمضان کی عبادت لبا ملاو تڑلا پدی عشرہ کی د لیلۃ القدر احتمال دے پدی عشرہ کی د لیلۃ القدر دراتلو احتمال دے والفجر ولیال عشر یو تفسیر دا دے لیال عشر مراد آخری لس شپے دا رمضان چی بکی یو لیلۃ القدر والا شپم دا انسان د نیلام روزی در نتیر شوی دا جون بدیم تیر شی قبر دا پارا حشر دا پارا فکر منش اقترب للناس حسابهم وهم فی غفلت معرضون. صحابی توی دا آیت نن نازل ش دے اس گٹا خٹا کئی دیوال زان لروغی او چې دا آیت واوري دو ګور زمنګ ستاسو غندي نو صحابه د رسول الله سډیر لوی د ایمانونو خاوندان کدا غي ایمانونه مولی دل نو د خپل ځانونو نه بمکر کوش منګم شپه ورځ قران وایو واورو اوهو صحابي چې دا آیت واوري دو حدیث کرا دی فنفذ یده لاسی او سندل اوی واللہ زماد اللہ بذات قسمی ما بنیتو هذا الجدار زبدا دیوال روغ نکم داسی ماتو خستحال و ننگڑی چانوں کی بجوان تیر کم ولی وقد اقترب الحساب زبد دنیا دا کور دا خیست کولو دا پار دا آخرت نا قبر نا حشر نا ولی غافلہ کی دلتا با پدی کی جوان تیر کم چی قبر میں کلیش اغیلہ با محنت کو لاسی او سندل اورا اے دا اللہ بندگانو دا خکل کورونا دا مالونا دا جیدادونا دا بینک بیلنس دا کاروبارونا دا با بل چاہتا پاتیش تاثرتلون کے ستا عمل داغین بی غور کی گا ما دنیلام رضی رانا تیرش غافل کی گا ما غفلت مکا یا خصوصا شپر روانا انا انزلناه فی لیلت القدر وما ادراک ما لیلت القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. وی دا یو شپا د زرو میاشتونا د دریو اتیاو کلونو نغورا دا کله حسابو که نو د دې شپې یو ګنټه دا د 9 کالونه بهتره ده 9 کالونه بهتره ده یو ګنټه د 9 کالونه بهتره ده داسې لیلۃ القدر ده چې دا د نور امتیانو د نور پیغمبرانو د امتیانو په برخه کې نو راغلي دا خصوصیت د امت د نبی آخر الزمان صلی الله علیه وسلم دی. صحابو سره غمو فکرو چې زمنګ نامخ کی امتونو لا الله لوی لوی عمرونه ورکړیو او هغه ډیر ژوند کې باغی ډیر عبادت او ډیر عمل کو دا سینی چې د قیامت پر زمنګ نزیاتی درجه د نور امتیانو وی. اللہ کریم دی امت لیلۃ القدر ورکا چې د دې یو شپه د زرو میاشتونه بهتره ده برابر نه بهتره ده خیر من الف شهر برابر نه ګوري بهتره دا رونی که دا قیمتی که د الله بندګان دا مزایا کوي سخو تیر شوي سره رواني دي پتہ نہ لگی چې لیل نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابو ته د لیلۃ القدر بارکی بیان کو ان قریب و چې ورته خودلې چې دا فلانه شپه د لیلۃ القدر ده چې پدې کې د دوه صحابو جنگ شو. صحابه دي انسانان دي ظاهری وقتی عارضی اختلاف راغی نبی علیہ السلام اغی طرف تا متوجی شو وضاحت پاتی شو او تر مرگ بیا وضاحت نشو. علماء وی دقا دا اللہ خواخوا کہ یو شپی خودلے وی مومن منافق بطولو پکی دا اللہ عبادت کولی خوشپٹا کلی شوی ندا دا خطائی دا کسو کوئی دا ویشتم شپا دا دی یقین نش دا خطا شپا ندا خودلے شوی بس پدی اشارہ اخیری کی ډیر احتمال دی چې لیلۃ القدر پدی کی او بیا پتا قشپو کی احتمال ډیر دی چې د تا قشپو کی نو دا شپې رونا وای پدی کی لټونه د لیلۃ القدر کا پدی کی قرآن نازل شوه دی او دا خیر من الف شهر دریو اتیو کالونو نزیات بہتر پدی کی دا اللہ عبادت کوئے پدی کی دا اللہ بندگی کوئے پدی کی دعاگانے دا قرآن تلاوت نفلونا اللہ تزار ذکر کوئے پتہ نہ لگی چی نصیب پد چاش پتہ نہ لگی دی خبری معلومات نشتا دا مرگیس بروسہ نشتا راز عظم ہو کرے دا پاتش بی برونوں دا اللہ دا عبادت دا پارا پدی کے بریاضت کو عبادت کو خواری بکو اللہ دا قرب دا حصول کوشش بکو اور دا شپی دا قیمتی ورزی دا با پا غفلت کی نتیرو اے پدی زڑو جامو کی باختر تیر شی خیر دے پدی زڑو پیزارونو کی باختر تیر شی خو کچرت دا رمضان وقتونا زایش ونو اختر با اختر نشی گور دا شپی پا بازارونو کی متی روئے اللہ دا پارا خزی بازارون لمرو باسے گورا دا اللہ نا فرمانی موکولا نو اللہ در باندے بازارونا بند کرو اللہ خزورا وردے مانشور بند ولی ما بچی غیوالی خزما وسنو چې دا اختر پدی روز و شپو کی دا روجی دا آخیری آشاری پدی شپو کی با پا بازارونو کی سور بی حیائی دا مسلمانانو زنانو بکی دا کلمہ من بچلی والی خوص نلرا
رب زورور دے دا اللہ زور لدعوت و عذاب لدعوت مورکو بندی کڑل دربان دے اسم توبہ و باسل بندی کڑل دربان نن آخری جمعہ دا رمضان دا پدی جمعہ زمن پا وطن کی دا بیدتیانو یو بیدعات رائج او دا بیدعات دا دیر و مفاسدو مجموعہ دا دا فسادات پدی جمعہ قضاء عمری کی جمعی دا موز نباد 2 رکعات موز کئی وی دا دا طول عمر قضاء موزونا را گرزی بس مانا دادا چی طول عمر موز مکو دا رمضان پا آخری جمعہ تلار شو 2 رکعاتو کاسانا کیسا دا ناشنا دین دے دا بیدتیا دا ند اللہ پا کتاب قرآن کشتا ند رسول اللہ پا شریعت سنت حدیث کشتا ند صحابوں نا ثابت دا ند آئموں مجتہدینوں نا منقول دا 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 بیدتیان و رائج بدعت دے دا پا دین تور کی لگول داغونا لگول زمان یو مرگر جماعت کی امام شو او آغا دا کلی مرکزی جماعت و پاغی کی با قضاء عمری کی دا طول مولیان برا ٹولے دا مولی صاحب دا جمعی پورز آخری جمعہ دا رمضان کیوی مسئلہ کوما قضاء عمرہ پبارکی چی دا قضاء عمری پا آغا چا واجبہ دا چی چا قضا کری او چی چا منزوننی قضا کری دا آغا دا پارا خوبا نفل شی ویزلاس پا قرآن پا منبر دا جماعت کی قسم کوم چی زبالغ شوے ما منزونہ ندی پریخاوی او چی ز قضاء عمری کوم خدا با نفلی او تاسو منزونہ پریخاوی دی تاسو بانی پاتی دی واجب دی نو مسئلہ دا فقی دادا چی متنفل پسید مفترض مزنکی گی امام نفل کی مقتدیان فرض و واجب کی نکی گی ہاں امام فرض کئی نو ورپسید نفل و نیت تڑلے شے خود امام متنفل پسید فرض و نیت نہ تڑلے کی یا علماء ناسی دین تپوسو کے کنو یاو جناب دغس مسئلہ دا فقی پا کتابونو کی دار آلے نو ما پس غستاسو قضائی عمری نکی اس بیلماز مولا زان لو گورے چی منزون پریخی نو چی اغدر لقضائی عمری ہوگی مقتدیان ہوئی سابق سے بجمارا کی سابق سے پقارش زدر تبیل ماز اخکار ہوئی صاحبزادہ سے بجمارا کی زرکش مام موزنہ دے پریخا قاضی سے موزرا کی یوم نمخ کی کیدا مسئلہ امدغا دا مولیان و مقتدیان بیل ماز شو قضاء عمری صدا دا قرآن حدیث فقی اسلام نہ ثابتا دا شریعت دا دلائل نہ بالکل نہ ثابتا سوک چی کئی دا محمد الرسول اللہ دین و شریعت نیمگڑے گڑے دیر لویا گناہ کئی اور دا مسلم دا فقی دا چی پا نفلو کی احتمام دا جمع ناروا دے کدیتا دی نفل وی زیادی عبادت وی بیا ناروا دا او کواجب و فرض وی نو فرض آغا عمل تویلی کی گی ثابتا بدلیل قطعی لا شبہت فیہا چی فرض پاغا دلیل قطعی سر ثابت وی چی پاغی کی شبہ نوی اگر قرآن آیت دے در رسول اللہ متواتر و مشہور روایت دے صلی اللہ علیہ وسلم پاغی ثابت عمل فرض بی واجب بی نو سنگ دا قضاء عمری واجب دا ناروا دا اے دا اللہ بندگانو دا اللہ دا حبیب دا مخالفت دا وجہ خدا اللہ عذابونا را لی گلی دی توبی اوبا سے بدتیانو خدا دا پارا بدعات پرے دے اے بدتیانو اللہ دا پارا دا رسول اللہ دا شریعت خلاف پرے دے ستاسو دا بدعاتو نحوست دے پدی وطن ستاسو دا نبی علیہ السلام دا شریعت دا مخالفت سپیروالے دے پدی وطن چی روزانہ یو نہ یو عذاب پا قوم مسلطی اللہ مو پویا کا اللہ دی ہدایت در کی توبو باسے دا بدعاتنا اطاعت دا مصطفیٰ شریعت دا مصطفیٰ پر امام کو مانے چی نبی علیہ السلام دا دین نس ثابت دیا پر امام ہو ہر مسئلہ دا وضاحت قابلہ دا وقت اجازت نہ راکئی دا دی وجینا زی اختصار کم صدقت الفطر فطرانی مسئلہ
اختر د مانزه نه مخکې فطرانه ورکول دا واجب دي صاحب نصاب باندې. فطرانه سرسایا دا د غریب حق دی، دا د غریب او د عاجز او د مسکین حق دی چې 50 زکات کیږي پاغه فطرانه کی. हाँ कद जुमात मौलई से आजिज भी नो पदी न चिमाल इमामती राखी बल्कि पदी ची और मुस्तहिक दे आजिज दे गरीब दे फितराना वाला वर्का खो कज़मा गुंदी पी अल्लाह रहम कड़ी और मालदारी नो फितराना अली दा दे यतीम हक अखली दा द कुंडे और द गरीब और द मिस्कीन हक अली दा नारवा के दा ज़ियाते एक सकरूर सकखूर गावन की यतीमों कुंडा आजिजा मिस्कीना आगे लदा फितराना दा अख्तर नमक की मख की वर्का चिदा आजिजानुम जमन सर दा अख्तर पर खुशालो की शरीक चिदी बची हम खुशालशी हदीस करादी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा कोर रुवत दा अख्तर पौरज दा अख्तर दा मानज़ब पगारज वलिदा दा खुशाले मौका दा او دا د شریکی خوشحالی دا انفرادی نه دا ځان ځان له نه دا دا 2 ورځې په کال کې لوی اختر وړوکی اختر دا د شریکی خوشحالی د پدی کې شریکه خوشحالی پکار ځان لواله نه دی پکار. نبی علیہ السلام چې روت د الله د حبیب رویه دا سیوا د الله د حبیب اخلاق عالیه دا سی چې ماشومان نبی علیہ السلام نه چاپیره شو چې ماشومانو بولی درا چاپیره بشو. نبی علیہ السلام د یو معصوم په سر لاس راکاږي اظهار محبت او شفقت و سره کوي د شفقت اظهار کوي. یو وړوکی لري ولاړ دی نږدې نه راځي خفه ولاړ. نبی علیہ السلام چې ورته داسې وکتل وګوره د تکبر په مرض ککړ امتیانو د محمد رسول الله اخلاق وګوره ماشومان سره وګوره. هغه وړوکی معصوم له پخپل لا اورته ګونډې ماتې کړل لکه لوی سړی چې ماشوم سره خبرې کوي داسې ښکته شي ورته ګونډې په ځمکه ماتې کی. نبی علیہ السلام داسې په ځمکه ورته کېناست औरते वेज़ुया स्तासो अख्तर न दे वलिदा सी खफा वलाड़े स्तासो अख्तर न दे वली न दे नो तो वली खफा वलाड़े दा खुद खुशाले रज़दा अबूरता जामीम पाकी ने दिया चूड़ी अगर माशूम हुई माँ आबाए तो हुई चिनन अख्तर दे टूलू वड़ू पाकी जामिया चूड़ी मालम राका राते भी नश्ता ज़रक्षा. नबी अलैहि सलाम वर्तवी नु बाबा तो बदी वीलू कना चिताले जामी रावड़े बाबा खो में नश्ता बाबा चरत तले दे वही नेम खबर वड़ू के देखा नेम खबर खुद दी नूर माशुमान बाबा गानो तासु सरतली जमा गम तले ददी वापस राल जमा बाबा बियारा नवे माना प जिहाद के शहीद शवे दे दाद शहीद बचे यतीम दे. हदीस के राजी नबी अलैहि सलाम दा सिला सुना द रहमत ख्वार कड़ा और दी माशूम ले गार और कड़ा और दा माशूमी सीने सर जुख का और द मीनी ने जोर वर का और जिसंगे जोर वर का नदी माशूमी या बाबा नबी अलैहि सलाम प्रे खाओ और दाऊख की वाला पाकी कड़ी और तेवी जाड़ा माँ जस्ता बाबा इंतज़मा बचे तो जाड़ा माँ जस्ता बाबा इंतज़मा बचे वे खबलु बचो लदा अख्तर द जामो गम को यतीम चाहता याद हो मिस्किन चाहता याद हो गरीब चाहता याद हो टूर उमर बखपल गम कवे टूर उमर बजान जान जान बयादवे
نبی علیہ السلام ورتوی زستا بابا امتزما بچے بے والا غاڑا ورکڑ دے اوخ کی والا پاک کڑی اولا سے اونی و کور تراغے زمان ستاسو مور دا رسول اللہ زوجہ مکرمہ مطہرہ معطرہ منورہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ و ترش چید اللہ حبیب دا سی زر واپس ولی رہا ہے نبی علیہ السلام ورطوی عائشہ تا طول عمر جڑل چی اللہ منگ لا اولاد ندے راکڑے منگ بی اولاد ایو وگورا اللہ منگ لا سورخ کلے بچے راکڑ دا زما بچے دے عائشہ دا استا بچے دے دا یتیم بچے دے اے عائشہ دا اختر پورز مین دی خپل بچی صفا کئی دا بچے صفا کا مخلاص ورلوینزا عائشہ دا اختر پورز مین دی بچو تخی جامی اچھئی منکر خود وڑو جامی نشتا خود زمانگا بچیشتا کا نا حسنین کریمین تا فاطمی کر جوابو لے گا اور تو آیا بابا دی وی چی دا حسنین دا اختر جامی رو لے گا زمان بچی با پزڑو جاموں کی اختر تیرئی خو یتیم بجامی اچھی نوی اور پاکی زان لا اختر دیستا دا غریب مسکین دا کنڈی یتیم اختر بنی زمان بچی با جامی نا چی خی یتیم بے اچھی دا زمان دا پیغمبر تعلیم دے زب زڑو جاموں کی اختر کم زما مسکین رور بخی جامی اچھی دا زما دا پیغمبر سبق دے تا خپل حق پیغمبر پی جندلے ند تا پی جندلے ند داغا تعلیمات اس دکڑی ند دا حسنین و جامی رالی و معشوم صفاشا و جامی ورتوا چولی دا اڑو کے دی جاموں تے جدا او قتل نو وی خاندل چی وی خاندل رسول اللہ بیا والا غاڑا ورکا دائی چی صفاقاو پا دی دوران کی بلال را دے پی حضرت نا وقت شا اختر دا منزد پار صحابہ دیر وقت نا را جمع شوی دی تا سن راز ہے نبی علیہ السلام ورتے بلالا صحابہ تو آیا چی یتیم جڑلی دی من با اختر علا کو چی دی یتیم او خاندل اے حاکمانو دیر بی گناہ قیدیان جیلیان پا زندانونو کی پراتے دی چی دا اختر پا ورز داغی مین دی داغی بچی جاڑی اختر خوبال اختری چی دا مظلومان بی گناہ قیدیان رہا کئے او مسلمانانو دیر کورونو کی بدا اختر پورس باندی جڑاوی بچی بجاڑی جامی بغواڑی مینچی بغواڑی پیسی بغواڑی او مسلمانانو دا جزان دزان سر پا اختر کی شریک کئے ددید پارا حکم دا صدقت الفطر وشو اختر نمخ کی فطرانہ ورکے سرسایہ ورکے اختر پشپک معشوم پیدا شی داغ سرسایہ بم ورکاوے دا وڑو لوی ٹولو با ورکاوے خودی کی دو غلطیانی عموماً کی گی نوری ڈیری دی خو عام طور سا یو دا سرسائی مقدار معلوم کڑے شی کہ سرسایہ سمرا دا نو سکال دا غنمو پہ حساب 120 130 اور 140 مختلف کوالٹے دی مختلف قیمتوں نے دی 140 روپے فطرانہ یا کم 120 روپے مقرر شوے دا حساب دا غنم ہو دے دا حساب دا غنم ہو دے مالدار او غریب بس دا مولی صاحب ندا ازدکی چی سرسایہ سمرہ دا مولی صاحب ورطوی 140 یا 120 روپے دا ندے دا کپارو حسابو کی و 120 روپے پا کپارے ورکی نو نن پا ایمان ہوا ہے پا شپکشن روپے دا اختر کار کی گی
ستا د یو کال ماشوم د اختر په ورځ تا نه 600 روپۍ اخلي په دې رضا کېږي چې تا 600 روپۍ سرسایه ورکړه ذمه دې پوره کړه توره دې وکړه نه دا د غنمو حساب د بېوسو دپاره دی چې نور وس نه لري نو د ده ذمه بری کېږي که د 140 یا 120 روپۍ ورکړي دې نه مخکې نصاب د کجورو دی په هغه حساب تقریبا 1500 روپۍ جوړېږي دې نه اخوا حساب د کشمش دی په هغې نورې زیاتې 2500 پورې جوړېږي اخوا حساب د پنیرو دی سکم 15000 روپۍ سرسایه د یو کس جوړېږي الله وس درکړي فی کس 5000 روپے سرسایہ ورکا چی دا غریب خوب سکارو شی کر تاجز لشپکشلی روپے ورکی ستا سرسایہ اداش مقصد خو پدی کی غریب دا زان سر پا خوشحالے دا اختر کی شریکول دی دمرے ورکا چی دا اختر کار خویو شی کر دا اختر پورس خوی نغارے تود شی دمرے ورکا نو دا مغالطه ده چې تاسو د علماو نه تپوس کوئ چې سرسایه څومره ده علما درته وایي 120 روپۍ ده او تاسو په دې اکتفا وکړئ دې نه مخکې دا نوره سرسایه نور نصابونه د کجورو د کشمش د پنیر دا د مالدارو دپاره دي خپل وس مطابق چې په کمه دي وس رسي خواري وکړه غریب د ځان سره شریک سخلق په بار ملکونو کې اوسېږي او هغوی په دې وطن کې سرسایه د دې وطن په حساب ورکوي دا نه کېږي دلته غنم ارزان دي دلته پنیر ارزان دي یو سړی په لندن کې اوسېږي هلته ګران دي نو سرسایه دې ځای کې ادا کېږي چې دی اوسېږي په هغه وطن کې او سرسایه دلته ورکي خو د دې ځای قیمت به نه لګي د هغه ځای قیمت به لګي چې هلته څه ریټ وي هغه ریټ مطابق به دی سرسایه ورکوي د هغه قیمت مطابق به دی فطرانه ادا کوي نابالغه بچي دا د پلار په ذمه دي نو پلار په یورپ کې دی دلته نابالغه بچي دي د هغوی سرسایه او فطرانه ادا کوي نو د یورپ د حساب مطابق به دلته ورکوي د عربو د حساب مطابق به دلته ورکوي د دوبۍ او د شارجې د حساب مطابق او د قطر د حساب مطابق به دلته ورکوي چې کم وطن کې اوسېږي د هغه وطن حساب به کوي او خپله او د خپلو نابالغه بچو سرسایه به په هغه حساب ورکوي بالغه بچي او ښځه دا په سرسایه کې په خپله مکلف دي د دې سرسایه او فطرانه په خاوند او په پلار واجبه نه ده که ورکړي نو ادا کېږي خو لازمه نه ده نو که هغه په دې وطن کې نو بیا د دې وطن حساب به کېږي ادایګي په هر وطن کې په هر ځای کې کېږي لیکن حساب د هغه ځای د معاشري د عرف او قیمت مطابق به چې کم ځای سړی اوسېږي دا به په یورپ او په عربو کې اوسېږي او سرسایه د پاکستان په حساب به ورکوي داسې نه کېږي داسې نه کېږي دلته ادا کېږي سرسایه خو حساب به د هغه ځای الله مو خوشحاله کا په دې خوشحالی کې ځان سره عاجزان شریک کړي دا یتیم پاک شه جامې ورته واچولې نبي علیه السلام ورته اوس خوشحاله وي او خوشحاله نن خو اختر دی وخانده که نه ده وخانده نبي علیه السلام مسکی شه او لاس یې ونیو را روان یې کړ صحابه لارې ته راوتي دي او چې نبی علیہ السلام یې ولیده چې یتیم یې د ګوتې نه نیولی دی نو چغې کړې ارمان که نن موږ شهیدان وې زموږ بچي یتیمانان وې چې د الله د حبیب دا شفقت زموږ د بچو سره شفقت وکړئ لاس د محبت په سر د یتیمانانو کې دی دا د مولا حق نه دی دا د غریب حق دی وی چا پسې د تراوی کړي سرسایه به هغه له ورکړې دا د ریل ګاډي انجن نه و چې ټیکټ به ورکړې مولوي صاحب ظلم مه کوه د یتیم د کونډې د غریب او د عاجز حق ارس ستا شو غریب به څه کوي
انصاف کا دغه فطرانی تلاس منیسا چې کم د یتیم حق دی د عاجز حق دی د غریب حق دی پرېږده چې هغه ته ورسي کوشش وکړئ حقدارو او ډېر ثواب په خپلوانو دی په ګاونډیانو دی په عاجزانو دی الله مو توفیق نصیب کا سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك